Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. په تیر شوي لیکچر کې موږ د HTML لاین بریکس کمنټس او فارمیټینګ ټیګز دا زده کړي خو یو بورینګ ټیکسټ ویب سایټ دا پروفیشنل ویب سایټ څنګه جوړ کړو بالکل صحیح ایمیج لګول به په دې لیکچر کې زده کوو په HTML کې دننه ایمیج څنګه انسرټ کیږي SRC Attribute دا څه ته وایي او څنګه کار کوي او د ایمیج سایز لایو څنګه کنټرول کیږي په ویس کوډ کې موږ د ټول نه پهله د خپل HTML سټرکچر راوړو سټرکچر هم راوستو سټرکچر کې دلته به موږ ولیکو image class نن به مونږه ایمیج زده کوو نن زمونږه د ایمیج کلاس دی چې ایمیج څنګه به ویب سایټ کې انسرټ کیږي او څنګه د هغې سایز کنټرول کیږي دلته به زه باډي ته راشم او د ټول نه پهله مونږ خبره کوو په ایمیج باندې د ایمیج لپاره زموږ سره یوز کیږي IMG مونږ به دلته IMG ولګو IMG مونږ IMG ټیګ واغستو دلته دا یاد ساته چې IMG دا سیلف کلوزینګ ټیګ دی دا د دې کلوزینګ ټیګ نشته دی په خپل کلوزینګ ټیګ دی فار ایگزامپل دا داسې ټیګ نشته چې مونږ داسې یو سلیش ولګو او دلته مونږ ایمیج ولګو IMG داسې ایمیج ولګو دغه شان دی مونږ کلوز کړو او دلته بیا مونږ سا ایمیج لګو نو چې دلته بیا مونږ ولیکو نو داسې زموږ سره ټیګ نشته دی په خپل سیلف کلوزینګ ټیګ دی مونږ صرف IMG لیکو په IMG کې دننه بیا مونږ دلته SRC اخلو SRC د SRC مطلب سورس مونږ دا سورس اټریبیوټ لیکو په دې سورس اټریبیوټ کې مونږ ایزی کو او بیا ډبل مارک په دې ډبل مارک کې په دې SRC کې مونږ دا ایمیج فایل ایگزیکټ نیم یا فات ورکو زموږ سره دلته ایمیج څه دی زموږ سره ایمیج دی لیپټاپ ډاټ JPG موږ دلته څه ورکو لیپټاپ ډاټ JPG دا JPG چې موږ ورکو دا JPG دا د ایمیج ایکسټنشن دی دا JPG د ایمیج ایکسټنشن دی دا موږ دلته ایکسټنشن ورکو نو موږ دا ایمیج واغستلو او چې اوس زه دا دلته رن کم زموږ سره ایمیج راشي زموږ سره ایمیج راغلی زموږ په ویب پیج باندې زموږ سره ایمیج راغلی خو دا ډېر زیات غټ دی دا به د دې سایز به مونږ ایډجسټ کړو د دې سایز به مونږ برابر کړو خو د دې نه پهله زموږ سره یو بل اټریبیوټ یوز کړي چې هغې ته وایي الټ مطلب الټرنیټ ټیکسټ ALT مونږ دلته ALT لیکو په دې کې مونږ د ایمیج په باره کې ټیکسټ لیکو چې دا ایمیج د څه په باره کې دی دا ایمیج د څه څیز دی که چېرته یوزر راشي او یوزر زموږ ویب سایټ ته وزټ وکړي زموږ ویب سایټ ته راشي او زموږ د یوزر سره ویب سایټ باندې نیټ کار نه کوي د هغه سره نیټ سپیډ سلو دی یا زموږ د ایمیج په فایل نیم کې یا په پات کې په هغې کې لږ څه مسله راغلي د هغې د وجې نه دا ایمیج نه شو کېږي نو بیا به هغه ته د دغه ایمیج په ځای دلته دا ټیکسټ شو کېږي دا ALT دا الټ دا به ورته هغه ټیکسټ شو کوي فار ایگزامپل دلته زه دلته لیکم modern laptop on a desk ما دلته دې ته دا ولیکلو او دلته اوس زه د دې نه فار ایگزامپل دا جي ته لرې کوم ما د دې نه جي لرې کوم اوس زموږ سره ومنه چې زموږ سره نیټ کار نه کوي زموږ سره نیټ مسله ده نیټ سلو دی زموږ سره ایمیج نه لوډ کېږي په ویب پیج باندې بیا زموږ سره څه شو کېږي modern laptop on a desk زموږ سره دا ټیکسټ شو کېږي زموږ ته دا پته لګي چې دا د یو لیپټاپ پکچر دی نو ALT دا زموږ سره ټیکسټ شو کوي الټرنیټ ټیکسټ دا او دا زموږ سره په ECU کې هم ډېر زیات VIP دی خو که اوس ته خیال وکړې نو زموږ د ایمیج دا سایز دا ډېر زیات غټ دی نو زموږ سره یو بل اټریبیوټ هم یوز کېږي موږ به دلته ورکو width او دې width کې دلته ما ورکو 500
او 500 دا هم زموږ سره سایز کم کو دومره کم نه کو اوس هم په دې ویب پیج باندې صحیح نه شو کېږي. زه غواړم چې دا تاسو ته بالکل په دې سکرین باندې صحیح شو شي چې تاسو ته پته ولګي چې ها زموږ سره ویډ څومره سایز کمولی شي او څونه سیوا کولی شي. زموږ سره د ویډ څه کار دی. نو زه به دې ته ورکړم 300 دې ته ما 300 ورکو. دا تاسو کتلی شئ چې موږ د ویډ په مدد سره د ایمیج لایف ایڈجسټمنټ کولی شو. نو که زه اوس چېرته د دې نه بره دلته چېرته H2 اخلم نو هغه هم اخیستی شم ځکه چې زموږ سره ایمیج چې کوم دی هغې سایز وړوکی شو. موږ ته په سکرین باندې پته ولګېده چې موږ نور په کم کم ځای کې څه څه اخیستی شو. نو که چېرته زه دلته H2 اخلم څه ټکسټ اخلم نو هغه به زه څنګه اخلم. سوري دلته زما سره د ایمیج 2 پیاره راغلی دی. زه به د دې نه د یو ایمیج ختم کړم. دې نه دا ما ختم کو او د دې په ځای به زه دلته ولیکم H2 سوري دلته به زه H2 واخلم او دې H2 کې به زه ورکړم our featured text setup. دا زموږ سره تاسو کتلی شئ H2 راغلی. H2 نه لاندې دا زموږ سره ایمیج شو کېږي. خپل بورینګ ټیکسټ ویب سایټ هغه د ایمیج سره پروفیشنل جوړولی شو. دغه شانتي موږ خپل ویب سایټ باندې ایمیج اپلوډ کولی شو، ایمیج انسرټ کولی شو او د ایمیج ایڈجسټمنټ کولی شو. نو دا و زموږ د ایمیج کلاس چې څنګه به ایمیج په خپل ویب سایټ باندې انسرټ کې به خپل ویب سایټ کې به ایمیج څنګه لګي. اوس د دې لیکچر په لاس کې تاسو ته یو هوم ورک میلاویږي. هغه هوم ورک تاسو ضرور وکړئ او ماته د کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ. نو که ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړئ. د الله په امان.